السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مایکروسافټ اکسس پروګرام ته په اکسس پروګرام کې مونږ فارم کې لګیا وو. نو په فارم کې وراشو دلته ما یو ډیټابیس الریډي ترتیب کړی دی، فایل یې نیویګیشن کنټرول. ځکه کله چې تاسو کریټ ته لاړ شئ یو ډیزاین یا بلینک ډیټابیس او بخې فارم واخلئ، دې کې نانی کلاس کې مونږ کنټرولز ګروپ کې نیویګیشن کنټرول وایو. نو نیویګیشن کنټرول څه دپاره استعمالیږي؟ د دې دپاره تاسو باید لومړی 2 ټیبل یا 3 ټیبل یا 4 ټیبل واچوئ. یعنې د نیویګیشن کنټرول په ترو سره مونږ کولی شو په یو فارم کې 4 5 6 10 هغه ټیبل یا ډیټا چې کوم مونږ اچوو، مثلا د یو امپلای ټیبل دی، بل کسټمر ټیبل دی، سپلایر ټیبل دی، همدا قسم سیلري ټیبل دی، فیس ټیبل دی وغیره وغیره. تاسو کولی شئ په نیویګیشن کنټرول کې هغه ځای پر ځای کړئ. لکه تاسو چې مخکې په ټپ کنټرول کې مونږ د پیج د لارې کولی شو، لکه پیج 1 پیج 2 داسې. نو کولی شو همدغسې طریقې سره په نیویګیشن کنټرول کې کله چې تاسو دلته نه کلیک وکړئ اډ نیو باندې، تاسو کولی شئ یو دلته ټیبل واچوئ، بیا وروسته بل ټیبل واچوئ، بیا بل ټیبل. خو د دې ځای نه تاسو کولی شئ دا، او یا که تاسو وغواړئ چې مونږ دا کریټ ته، او کریټ کې فارمز ته، په فارم کې دلته نیویګیشن راځي، مونږ سره ګورئ هاریزونټل ټب، ورټیکل ټب لیفت، ورټیکل ټب رایټس او هاریزونټل ټابز 2 لیولز. دا 2 لیولز کې مطلب یو سایډ ته او بل سایډ ته راځي، هاریزونټل ورټیکل ټابز او لیفت سایډ ته بیا راځي. صحیح شو؟ همدا قسم هاریزونټل ټابز اینڈ ورټیکل ټابز رایټ سایډ ته. مونږ دا ټول کولی شو څه قسم به کوو. که زه داسې یوازې کلیک وکړم، ګورئ دا یو شکل راځي. کریټ ته راځم، دویم نمبر ته راځم، ګورئ دا دویم شکل ټب لیفت سایډ ته راځي. او که کریټ ته راشو او فارم ته دلته نه رایټ سایډ ته غواړم، ګورئ رایټ سایډ ته راځي. دا یو سایډ ته ټاپ کې دی، دا لیفت کې دی، دا رایټ کې دی. نیویګیشن چې کوم مونږ جوړوو، او که مونږ ووایو چې نه ټو ټپ دې شي، نو ټو ټپ کې ګورئ دلته نه مونږ سره ټو ټپ راځي، لاندې هم راځي، بر هم راځي، لاندې. په دې کې بیا مونږ فارم چې کوم ټیبل ډیټا اچوو هغه ځای دلته نه مونږ بیا انتخابولی شو. بیرته راځو نیویګیشن ته. بیا که مونږ وغواړو چې نه دا قسم پکار دی چې ټو ټپ دې شي، خو لیفت رایټ دواړه د لیفت کې شي، یو ټاپ کې راځي بل لیفت کې راځي. د دې حواله بیا دغه دی چې تاسو وغواړئ، فرض مثال مونږ سره دلته نه کسټمر او امپلای ټیبل دی، زه غواړم دلته نه ټیچر ټیبل، دلته سټوډنټ ټیبل، سټوډنټ انفارمیشن، بیا فیس ټیبل، همدا قسم ټیچر سیلري ټیبل دلته واچوم. دغې ریپورټ چې کوم دی مونږ پرنټ کول غواړو، بیا تاسو کولی شئ دلته نه ریپورټ واچوئ. ښه والی دغه دی. کریټ ته راځم نیویګیشن کنټرول ته، او که تاسو دا رایټ سایډ ته غواړئ دې شکل، نو تاسو دا انتخاب کړئ، ګورئ هغه رایټ سایډ ته بیا هم راتلی شي. نو دا ټول کولی شئ تاسو. زه راځم دا کلوز کوم. هلته تاسو نیویګیشن هم کولی شئ، دې ځای هم کولی شئ. خو دا چې تاسو کوئ لومړی باید تاسو ټیبل ولرئ. که ټیبل ونه لرو مونږ بیا نشو کولی. ټیک ده. راځم ټیبل رایټ کلیک کوم، کسټمر ټیبل مونږ جوړ کړی دی، ډیزاین ویو باندې ګورم. ګورئ کسټمر آی ډي مونږ راخیستی، 8 نمبر کې دی راشي، فرست نیم شارټ ټیکسټ دی، فون نمبر شارټ ټیکسټ دی، ایمیل دی، هایپر لینک دی، ادرس، سیټي، همدا قسم کنټري. تاسو کولی شئ مزید نور فوټو راواخلئ وغیره وغیره. د هغې نه وروسته دا تاسو سیو کړئ. دویم راځم امپلای ټیبل مونږ جوړ کړی دی، د دې په خاطر ما الریډي جوړ کړی دی چې هغه ریکارډ اوږد نه شي. امپلای ټیبل دی، 8 نمبر کې دی، فرست نیم د دې امپلای څه نوم دی، جنډ میل او فیمیل تاسو ته لوک اپ ریزلټ کې ما کړی و، صحیح ده. او فون نمبر تاسو ورکړئ، ټایټل جاب څه وظیفه لري، های ډیټ مطلب ډیټ په کوم ډیټ راغلی دی، سیلري کوم دی، او اکټیو ایز اکټیو مطلب دا دی چې آیا دا اوس موږ سره امپلای کار کوي یا نه. بیا دې کې مونږ ډیټا اچول دی. که تاسو دا اوپن کړئ، ګورئ په دې کې مونږ سره یو 15 کلمه ډیټا اچولې ده، ریکارډ. او که دلته وګورئ په دې کې هم یو 4 ریکارډ مونږ اچولی دي. د دې نه مونږ یو فارم جوړ کړی دی. نو فارم اسانه طریقه چې کومه ده، مونږ خو ډیزاین فارم د لارې هم کولی شو. نو فارم ویزټ ته راځم. د فارم ویزټ نه تاسو د فارم ویزټ باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو ټیبل انتخاب کړئ. امپلای نه یو ټیبل پکار دی، یو ریکارډ پکار دی، ټول پکار دی، دا نه دی پکار، کوم نه وي پکار هغه هم تاسو کولی شئ ختم کړئ. که ټول پکار وي ټول راوړئ، هېڅ مسله نشته دی. که نه وي پکار ټول بېرته واپس راوړئ. صحیح ده. نو مونږ امپلای ټیبل ته جوړو یا کسټمر ټیبل ته جوړو. امپلای ټیبل مو انتخاب کړ، ټول مې راواړول، نیکسټ مې کړ، کلملر مونږ اخلو دلته. بیا په دې باندې وروسته تاسو په یو دې ځای کې یو میسج راځي، اوپن د فرام. مطلب دا دی چې مونږ وغواړو ډایرکټ په دې کې ایډیټ وکړو، یعنې ډیټا پکې ایډ کړو. او که مونږ وغواړو چې نه دا مونږ لومړی ایډیټ کوو چې ترتیب ډیزاین یې وکړو، که دا انتخاب کړو دا به ډیزاین حالت ته تاسو بوځي. ګورئ ډیزاین حالت ته راغلو.
او ډیزاین حالت نه وروسته به تاسو دا مکمل ترتیب کوئ ډیزاین به وکړئ را به شئ ارینج ته سټیک یې کوئ ریموو کوئ داسې یو فارم مونږ جوړ کړه فرض مثال ده د دې پر راځم فارم ډیزاین ته یو بټن راخرم دلته مې یو بټن واچوله ریکارډ اډ نیو ریکارډ باندې کلیک کوم نیکسټ مې کوم اوکې ګورئ یو ریکارډ تاسو کولی شئ کلیک وکړئ هلته نه نوی ریکارډ واچوئ همدغه فارم مونږ ډیزاین کړی دی چې وخت نه نیسي دا وګورئ مونږ ډایرکټلی جوړ کړی دی تاسو کولی شئ دغه قسم ترتیب وکړئ نو بیا دغې نه وروسته مونږ فارم چې کوم بل جوړ کړی دا کسټمر دپاره فارم جوړ دی دلته راشئ دلته نه فارم کسټمر انتخاب کړئ ټول راواړوئ نیکسټ کوئ بیا فینش کوئ نیکسټ کوئ او دا اوپن کې ګورئ که ډایرکټ اوپن کړو نو ډایرکټ په دې کې ایډیټ مونږ کولی شو او بخې ایډیشن کولی شو خو مونږ نه غواړو دغه دا ډیلیټ کول پکار دی دا ډیلیټ شي ځکه الریډي مونږ جوړ کړی ریپورټ جوړولو لپاره هم دغه طریقه ده تاسو په خپل ټیبل انتخاب کړئ او کریئر ته به لاړ شئ ریپورټ ویزرډ باندې به کلیک وکړئ ریپورټ انتخاب کړئ نیکسټ کوئ بیا نیکسټ کوئ بیا نیکسټ کوئ بیا نیکسټ دلته نه کوم شکل تاسو پکار وي مونږ دا ټابلر انتخاب کړی دی ټابلر هغې نه وروسته اوکې دا مونږ سره راغی ریپورټ جوړ شو هلته نه مونږ دا ریپورټ الریډي جوړ کړی دی کسټمر ریپورټ تاسو وګورئ کسټمر ریپورټ مونږ جوړ کړی دی او که تاسو امپلای ریپورټ وګورئ امپلای ریپورټ مونږ جوړ ده صحیح ده یو خبره کله چې مونږ دلته کریئر ته راشم زه یو ریپورټ جوړوم د ریپورټ د چا نه د امپلای نه فرض مثال مونږ امپلای نه جوړو نیکسټ مې کړه نیکسټ بیا نیکسټ بیا نیکسټ بیا نیکسټ کله کله دا هیش علامت راځي داسې نو دې مطلب دا دی د صفحې کې مکمل دا ایډیټ شوی راغلی دی تاسو به رایټ کلیک وکړئ ډیزاین ویو ته به لاړ شئ بیا دې به تاسو دا سیټینګ ښه په منظم ډول وکړئ ګورئ دواړه مونږ سلیکټ کړه دا مې دې سایډ ته راوستلو ډیټ مې انتخاب کړه بره نه دا ګورئ داسې او دې نه وروسته مې دا دواړه سلیکټ کړه دا مې داسې راوستلو اوس زه ګورم دلته راځم ویو پرنټ ویو پرنټ پریویو کې چې کله تاسو وګورئ اوس به هغه مازیدار راځي نو امید ده پوه وئ ښه دا سیف کول غواړئ سیف یې که مشکل نه دی راځو چېرته خپل درس ته دلته نه فارم ویزر ته نه نیویګیشن کنټرول ته راځم نیویګیشن دې ځای هم کولی شئ نه که ټپ باندې کلیک وکړو اوس راځم دا فارم راخلم فارم یې دلته راواخیستو دلته نه بلکې دلته بره به یې واچوئ ګورئ بره به واچوئ نو بره به کسټمر نوم راشي او لاندې ډیټا به په دې ځای کې راشي بیا دویم نمبر ته راځئ زه غواړم امپلای دی دلته راشي امپلای باندې کلیک وکړئ تاسو کولی شئ دلته نه هغه ایډ کړئ اوس که تاسو راشئ دا لیاوټ کې الریډي موږ سره شته دی که نه پریویو باندې که تاسو وګورئ هم مسله نه لري ګورئ کسټمر ته راځم او کسټمر کې کلیک کوم دلته تاسو ډیټا اچولی شئ امپلای ته ډایرکټ راشئ امپلای کې ډیټا واچوئ ډایرکټ کولی به شئ دا یو طریقه ښه دې نیویګیشن فارم چې کوم تاسو ډیزاین ته بول غواړئ رایټ کلیک به وکړئ دلته به ډیزاین ویو باندې کلیک وکړئ د دې زه غواړم چې موږ ولیکو آل form and navigation control بس دغسې یو فایل مې ورکړه ګورې ټوله ډیټا موږ په نیویګیشن کنټرول کې ساتلې ده ګورې دلته راتلی شي دلته هم راتلی شي دا کلوز کوم سیو کول غواړئ یا نه سیو کوو دا موږ نه سیو کوو دویم نیویګیشن کنټرول کې ورټیکل شکل پکار دی ورټیکل مطلب دغه دی مخکې ټاپ ته پکار و زه غواړم دا په ټاپ کې نه دلته راشي او دا راوستل غواړم دلته راشي ګورئ مخکې په دې شکل کې راتللو تاسو کولی شئ د دې سره سره خپل د فارم هم راوالی دلته نه فارم زه غواړم او بخې فارم نه ریپورټ مې پکار دی نو تاسو کولی شئ ریپورټ واچوئ ګورئ تاسو سره به ریپورټ هم شو کېږي دا هم شو کېږي هر یو چې تاسو غواړئ نو امید دې اسانه ده یعنې په نیویګیشن کنټرول کې موږ ډېر فارمونه اچولی شو که موږ ټول لیول انتخاب کړو ټول لیول یې انتخابولی شو فرض مثال ټول لیول موږ انتخاب کړو په دې بره لیول کې زه غواړم موږ سره فارم راشي او لاندې لیول چې کوم دی دغلته دلته نه باید موږ سره چې کوم دی هغه ټیبل راشي او بخې ریپورټ راشي دا مې سیو کړه ګورئ نیویګیشن فارم باندې مې سیو کړه کله چې تاسو اوکې کوئ که چېرته په دې باندې کلیک وکړو موږ سره به امپلای ډیټا چې کوم ریکارډ راځي هغلته که ریپورټ یې غواړو نو لاندې کلیک وکړئ ډایرکټ به د ریپورټ راځي کسټمر ته راشئ لاندې به نشي راتلی دلته به راشئ دلته نه بیا راتلی شو اوکې ده نو دا ایزي طریقه وه امید دی په دې هم پوه وئ که موږ داسې وغواړو چې دوه سایټونو ته دی فرض مثال لیفټ ټاپ کې دی وي دا ګورئ په ټاپ کې زه غواړم چې موږ سره فارم راشي زه راځم دلته نه فارم راوستل غواړم دا مې دلته راوستو اوکې دلته راځم په دې کې غواړم ریپورټ امپلای راشي صحیح ده او دلته راځم ګورئ په دې کې بیا موږ سره زه غواړم کسټمر راشي داسې نه که چېرته امپلای ته راشو ګورئ کسټمر نشته دی خو که کسټمر باندې کلیک وکړئ کسټمر خپل ریپورټ هم خلاصېږي مګر که تاسو وغواړئ چې نه دواړه دې راشي په دواړو حالتونو کې هغه وخت څه کوو
بیا داسې کوو چې امپلای انتخابو. کله چې تاسو امپلای انتخاب کو دلته راځم امپلای مونږ انتخاب کړی دی نو کسټمر فارم هم راخله ریپورټ. بیا دلته راځم په دې کې کسټمر ته دی زه غواړم ریپورټ ولا هم راشي. اوس ګورې په دې کې به دواړو کې به ښکاري امپلای ته لاړ شي دالته. دا ډېر زبردست بهترینه طریقه دا سیف کول غواړئ دا سیف کوئ اوکې کوئ امید دې باندې هم پوهیږئ. نیکسټ بل چې کوم دی تاسو دغه لاندې هم کولی شئ دا ورټیکل ګورې زه غواړم چې په لیفټ سایډ کې نه په ټاپ کې د موږ سره هغه چې کوم دی فارم وي او په رایټ سایډ کې د موږ سره څه وي هغه چې کوم دی لکه ریپورټ راشي. ګورې تاسو اوس کولی شئ دلته نه دا انتخاب کړئ. که دلته راشي په دې کې هم تاسو کولی شئ هغه دوباره بیا ایډ کړئ مسله به نه جوړېږي ځکه کسټمر دپاره ځان ته. اوس ګورې په دواړو کې موږ سره ښکاري. دلته نه کلیک وکړئ کسټمر ریپورټ راغی ډایرکټ رایټ کلیک وکړئ یا دلته نه اوس الریډي مونږ پریویو شکل وګورئ نو دا سره ډایرکټ راځي. صحیح ده دا دلته نه تاسو ته شو کېږي. امید دې باندې پوهیږئ. رایټ کلیک کوم دلته نه ډیزاین ویو ته راځم د دې ساحه بیا تاسو خپله هغه منظمه جوړولی شئ. ګورئ دلته راځو دا الریډي صحیح دی دا هم صحیح دی دا هم صحیح دی اوکې به شي اوکې هغې نه وروسته تاسو دا نیویګیشن اوکې کړئ. اوس غواړو مونږ دا یو ټیبل فارم شکل داسې فارم ته راوړو چې هغه یو سایډ ته بل سایډ ته ایډیټیبل او بخې موویبل وي. رایټ کلیک به وکړو ډیزاین ته به راشو. اسانه طریقه داسې کوو چې دا فارم به انتخاب کړئ پراپرټي شیټ ته به راشئ دا فارم به انتخاب کړئ ادر کې به تاسو دا چک اف کړئ دا به یس به کوئ دواړه اوکې به کوئ اوکې. اوس موږ سره په دې شکل کې یعنې دا موویبل دی تاسو کولی شئ دا منظم جوړ. ګورئ امپلای ته لاړ شه کسټمر ته لاړ دلته راشه یا دلته راشه دا اسانه طریقه ده. امید دې باندې پوه شئ. نو دا مونږ د دې ځای هم کولی شو هغه ځای هم کولی شو. بل د مونږ سره نیویګیشن کنټرول آپشن ګروپ. آپشن ګروپ څه مقصد لپاره استعمالیږي زه راځم دلته دا کسټمر ټیبل کې زه غواړم سرچینګ وکړم نو سرچینګ خو مونږ د دې ځای نه کولی شو. ګورئ په دې ځای کې زه کولی کوم فرض مثال دویم ریکارډ مونږ سره چا دی یاما دی زه غواړم یاما انتخاب کړم. اوس کله چې دلته ودرېږم یاما هلته نه ډایرکټ سرچ دویم نمبر ریکارډ هم راځي. زه غواړم اسانه بله طریقه وکړو. رایټ کلیک کوم ډیزاین ویو ته راځم. ډیزاین ویو نه وروسته دلته نه ایریا لږ زیاتوم آپشن ګروپ انتخابوم او د دې کې آپشن ګروپ باندې کلیک کوم. د دې په مدد سره تاسو کولی شئ په خپل فارم کې سرچینګ وکړئ تر څو زموږ کار اسانه شي. زه دلته لیکم په پښتو تاسو لیکئ زه په انګلیسي لیکم چې SEARCH سرچ بای آی ډي نمبر غواړم بیا سرچ بای نیم صحیح شو. نو نیم باندې مونږ ورکو که تاسو به یې پون ورکوئ یا سیټ ورکوئ هغه هم تاسو ته ښودل کېږي. نو مونږ فعل خل دا دوه انتخابوو. نیکسټ مې که د نیکسټ نه وروسته بیا تاسو نیکسټ کړئ نیکسټ نه وروسته بیا نیکسټ کړئ. دغلته تاسو وګورئ سرچ بای آی ډي د آی ډي نمبر دی مونږ سره 1 او د سرچ نمبر نوم باندې چې کوم مونږ سرچ کوو هغه دی 2. دا باید تاسو په ذهن کې ولرئ. د آی ډي دپاره یو مونږ کاروو او د په کوډینګ کې د نیم دپاره مونږ 2 انتخابوو. نیکسټ به کوئ. بیا نیکسټ کې تاسو ته وایي تاسو په دې چک باکس شکل غواړئ یا آپشن بټن غواړئ یا دلته نه تاسو دا بټن ټاګل بټن غواړئ کوم یو شکل تاسو هغه سټایل پکار دی فلاټ پکار دی دا پکار دی کوم شکل تاسو پکار یې هغه وکړئ. نیکسټ مې که دا فریم چې کوم د موږ سره 95 نمبر دی هغې وروسته به تاسو دا اوکې کړئ. کله چې دا اوکې شو اوس دلته راځم تاسو وګورئ دا پریویو کې ګورئ سرچ بای نیم بای آی ډي. خو کله چې کوډینګ کوو مونږ هلته نه نیم یوازې نه لیکو دلته به تاسو فرست نیم په کوډینګ کې لیکئ ځکه چې کوم اصلي نیم مونږ لیکلی د کسټمر آی ډي به لیکو یوازې آی ډي نمبر به نه لیکو دې باندې زه تاسو پوهوم. صحیح ده. راځم رایټ کلیک کوم ډیزاین ویو ته چې کله راشئ د هغې نه وروسته دلته یو ټاګل بټن اخلو. ټاګل بټن باندې دا انتخاب کړئ کلیک وکړئ. زه لیکم چې CLICK کلیک ټو فایند د ریکارډ. ښه سلیکټ کړئ دا د دې فارمیټ تاسو کول غواړئ نو فارمیټ د دې تاسو خپل ترتیبولی شئ. کوم شکل تاسو په کار وي دا شکل خو بیخي پکې زیات راغی. ایریل راواخله بولډ دی صحیح ده الریډي اوکې دی بس دغه صحیح ده. هغې وروسته به تاسو رایټ کلیک وکړئ بیلډ ایونټ ته به لاړ شئ کوډ بیلډر ته به لاړ شئ اوکې به کوئ. ښه دا تاسو ډیلیټ کړئ مونږ دلته راځم هغه تاسو ته ما 2 پیرې کلیک کړی و د دې په خاطر هغه مشکل نور نشته دی. نو دلته نه مونږ په ټاګل 103 نمبر بټن باندې کار کوو. صحیح شو. زمونږ سره د دغې بټن نوم چې کوم دغه ټاګل 103 دی. صحیح ده.
ښه راځم څه لیکو چې اف می ډاټ فریم یو سل او بخی فریم 95 ډاټ ویلیو مساوي شي ویلیو مساوي شي 1 سره بیا ټي ایچ ای اینڈ دین ګورئ که چېرته دغه فریم د یو سره مساوي شو بیا داسې وکړه چې ډو سی ایم ډي ډاټ اپلای فلټر وکړه سرچینګ وکړه کاما ډبل کوټس څه وکړه کسټمر به تاسو سپیل به صحیح لیکئ که بیا مشکل راځي صحیح ده د به ولیکم چې کسټمر آی ډي از ایکول هغې نه وروسته لوی کوس لیکم د لوی کوس نه وروسته ولیکم چې ای ان ټي انټر any customer ID to find record لوی کوس به واچوئ اخره کې به بریکټ دغه واچوئ صحیح شو لوی کوس به واچوئ هغې نه وروسته به ډبل کوټس واچوئ انټر به کوئ اوس بیا موږ ولیکو ایلس اف می ډاټ فریم دوباره کوو بیا ډاټ ویلیو مساوي شي د دوو سره مخکې موږ سره یو و د کسټمر آی ډي دپاره د فرست نیم دپاره موږ سره دوه و که نه ویلیو دین ښه غلطي چېرته شوې ده دلته نه شوې ده ELSELS F صحیح شو وروسته وایو ډو سی ایم ډي ډاټ اپلای فلټر کاما ډبل کوټس به ولیکو موږ سره فرست نیم ده FIRST فرست نیم یوازې نیم نه هلته که موږ وګورو مونږ لیکل دی یوازې سرچ بای نیم دغه نه دغه نو مونږ ورکولو صحیح شو کوډینګ کې سرچ بای نیم شي از ایکول ټو ډبل لوی کوس به واچو بیا ولیکو انټر any customer name to find ریکارډ لوی کوس واچوئ او لوی کوس نه ورته ډبل کوټس ورکوئ انټر به کوئ بیا به درته ولیکو چې ایلس انټر اینډ اف انټر کنټرول ایس به کوئ تاسو هغې وروسته به تاسو دا اوکې کوئ کله چې دا اوکې شو هم ته راځم دا ګورئ پریویو باندې ګورم بای نیم نه بلکې بای آی ډي کله تاسو دا آی ډي انتخاب کوئ کلیک به وکړئ دلته د انټر any customer ID to find ریکارډ دغه طریقه موږ سره اول نمبر ریکارډ پیدا کړ دلته څو دی دوه دی ما دلته یو ولیکه اوکې یو نمبر ریکارډ پیدا شو که مونږ ولیکو چې نه مونږ ته دریم څلورم نمبر ریکارډ پیدا کړه وحید څلورم نمبر ریکارډ زه ورته لیکم نه دریم نمبر ریکارډ پیدا کړه دویم نمبر که بای نیم کوم بای نیم زه غواړم موږ سره عمران پیدا کړه عمران شته عمران چې وي بیا به پیدا کېږي پیدا نه شو مونږ عمران غلط لیکلی دی زه ورته لیکم وحید انټر وحید ګورې پیدا شو مونږ ورته لیکو عمران مونږ هلته غلط د قسم لیکل ګورې هغه سپیل چې تاسو صحیح ولیکه هغه ډایرکټ راځي عثمان پیدا کړه عثمان شته دی موږ سره عثمان نشته دی نو بای نیم بای آی ډي چې تاسو کلم سرچینګ کوئ دا ډېر ایزي اسانه طریقه ده مونږ په ټکس باکس هم کولی شو خو دا به وروسته انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وایو چې مونږ دلته کله یو ټکس باکس واچو او کله په دې کې مونږ یو نوم ولیکو زه دلته ولیکم یو پیدا کړه اوکې خلاص دلته نه ګورئ کله چې تاسو نوم ولیکئ باید د نوم انټر کولو سره زه لیکم چې عثمان کله زه انټر پریس کړم باید دلته نه ډایرکټ موږ سره پیدا شي په نیکسټ کلاس به هغه باندې کار کوو صحیح ده ښه نو امید دی په دې باندې پوه شوي وئ نننی کلاس همدومره بس ده او کوم ځای کې مسله وي مشکل وي هغه کولی شي تاسو موږ سره په کمنټ سیکشن کې خپل مشکلات شیر کړئ او زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ له نورو ملګرو سره شیر کړئ لایک یې کړئ تر څو زمونږ چینل هره ویډیو تاسو ته په وخت باندې در ورسېږي کوم وخت چې مونږ اپلوډ کوو